مونږ دا غره سر ته ځو هلته پاس. امر لیکل شو ماشاءالله تاسو لیکل شو په پیدر سره پیش خدای نیوله السلام علیکم لو لورونه پاسې دلی دی انډیوالان دوستان یاران او به درور هم را روان دي. نو مونږ دا غره سر ته ځو هلته پاس پاس غره سر ته ځو درې ساعت لار ده. نور به درې ساعت مزل نه دی څو ساعته ده یو نیم ساعت او چې داسې په مزل نورسانیانو ته یو نیم ساعت مبالغه ده نورسانیانو شوي چې مونږ ته یو نیم ساعت ده تاسو ته دوه نیم ساعته یا درې ساعته ده باش که خوب انشاءالله ما میریم طرف کو بسیار بالاست تقریبا دو ساعت بعد مزل است. امید دارم که سفر نورستان رو ببینین و در بالاش واقعا جای خوب است. اینا به دوشان میریم انشاءالله. تاسو لپاره څو ساعته ده او مونږ لپاره څو ساعته ولا مونږ لپاره خو داسې ونیسئ چې یو پنځه دقیقې ده څه وایې؟ او مونږ لپاره او دوه ساعته به تاسو لپاره وي خزانو بیا بسم الله تا سره به اوس مونږ لپاره شل دقیقې ده. حاجي صاحب دا یو بوتل اوبه راکړه مونږ لپاره باید شل چی آوردی امروز خو؟ من بال و لابرتی. خب من خیلی گفتم بیسکیت میسکیت آوردی. نه دیگه خدا خرچه ها زیاد نمیکنه. نه نه بخو کنم زما بیا پا خود آقا کی؟ منه نه خبر دا خانو رو را تا سه ساس لری دا دا خلق بایوی دا ایچا وزن چلک زیادی اغیر تا دیر مشکل دا دیر راحتی من خواه؟ ایر نارا خواهد چی شید؟ ایرا بیرون بسطونو کپدی رقم که مونگ دی پنجو ساتو که رو رسول پنجویش دقیقی وی مونگ دی مونگ دی چیدیر چی باید دی؟ ام دی خبر نیسته دی سو دقیق خب تیز مو دی تیز مو دی سرکی که پکنار کلار گورا مو باید رو سنگه باید خودی نیواله ولی او پام کن پام کن شپگی زاین سیل کن فکر که چیر ده نبی خواه اخی ستوله ای؟ لس اخی دول زقی شوی سفر نه دول زقی که ستوله شوی؟ نه؟ بلگر تا بتا بیو جیاز الار شو خواه خواه سیر تا با خستر اشی درون شد لس کنی ولی؟ نه خود انور شان بیاز منو شد خواه خواه اسپک خلق دیر نیم گود نیم گود نیم گود سخنه ده مولوی صاحب که دغه مونږ ته تشریح کړي دا ځایونه کوم ځای دی هغه کوم دی دا پاس دو میاشت مخکې زه د بندیانو لیدو ته ورغلی وم شپاړس اوولس کسه بندیان لرو شاخوا ته شپاړس اوولس دا هوټل مخامخ چې تاسو وینئ د شاروالۍ هوټل په نوم باندې د چوک هوټل ده په څنګ کې دا پاس تعمیرونه چې د افغان بیسیم پایه دی په څنګ کې نوي مقام ویرات
نوی مقام ولایت دی چې نوی تعمیر کې جوړ شوی او 15 جریبه ځمکه ده انتقال دا مخامخ چې تاسو ته ګورئ دا جامع مسجد د نورستان دی ورسره په څنګ کې مستوفیت د ولایت نورستان ریاست مخابرات دا نه ده دا بوټه ښه دا زموږ چوپانانو بسترې دا دی دیو چې راځي یوازې به دغه نه چې دی مالونه وړي بانډو کې نه دی توشک پسې دین استفاده کې نرم دی توشک پسې ماشاءالله فرهنگ والا السلام علیکم د نورستان غرونه دي نورستان دا پاس وګوري خلک پاس نه لرګي اچي خان فاونډیشن قمر لیکل شو او ماشاءالله دا څو لیکل شو مراد لیکل مراد لیکل او د مناسب نه یو نړۍ مننه چې لاندې هم قمر بنسل لیکل دی کلي قمر بنسل ته ښه راغلاست جزاک الله خیر د مینې محبت نه مراد واقعا یو شخص دی چې باید د محبت سره وشي او انعام ته ورکړل شي انشاءالله کامرا نوی خیز مانا کتی ماشاءاللہ خط دیگر دا تاسو اے مولا سیب تاسو لکی نمونگ با بیتا یو خواه مونگ دوانان با کول اکسون آباد السلام علیکم خواگو ملگرو تقریبا لس بجی مورکات کردو دا یو لساو شل دقی دیو لس دقی مخی راو رسیدو دا نورستان پارون خار پدی رجیگ سطح بانی و غر او دی غر که کل زای چی د څوک راځي ډېر قدر عزت کیږي تاسو چای نه ډېر ښایسته سفر او تقریبا سنت طریقه هم دغه نه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر غرونه ته تو غرونه په داسې ځایونو کې به الله تعالی سره راز نیاز کوو چې واقعا هلته یوازې الله پاک او هغه مونږ هم همدغه سنت را ژوندې کړو راغلو دی پارون په سر باندې یو لوی غر دی تاسو ته به خودل شوی هلته د کرکټ میدان دی ملګري دلته دمه کوي ورپسې ځو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې د نورستان خلک ډېر مینهګر کې دي مینه ناک دي او دا څو ورځې کېږي سر په سر دا مالونه دي چې سر ته غوڅه یو مونږ ته تیاروي او رحمت اخي ته به ورشو چې رحمت اخي څه وایي فکر کوم ته هر څه وویلې زه خو رښتیا ورته وایم چې د دوی میلمستیا نه د دوی د مینې او محبت نه او دا سهولت نه دا واقعا یو ماته ښکاري چې دا بالکل رښتیا نه ده
نو الله دې ډېر زیات اجر ورکړي او په همدې شکل چې موږ دا کوم مسافرین دلته راځي داسې وشي چې بعضې دوی خپل په میلمسه باندې پښیمانه کړي نو انشاءالله کوشش کوئ چې کلتور رڼا ته احترام وکوئ د دوی چې تاسو احترام وکړي تاسو لس چنده احترام بېرته درکړي ان شاء الله خپل دپاره یو دفعه راشي وی ګوري بیا خپل پویګ ان شاء الله زنده جرمنی کې ډېر زین ته بتل تخکل منظرې دي چې خلک اکسونه چې وطن خکولا دي څنګه ومنده د جرمنی منظرې او هغه تقریبا تغی نه دي هغه هر ونه کې نه ولیدا هر ونه غور کړه دي هر څه کړي دا ټول طبيعي ونه دي او طبيعي هوا ده البته مثلا موټر باندې وي چې زمونږ په خار کې خپل ډیزل بند کړه دي په جرمنی خلک ډیزل بند دي دلته طبيعي هوا ده دا هوا واخن دې زړه فرق کوي د مان چې لږه لاس ول شي صورتونه برابر شي نو مطمئن يم چې دا انعام ګټي دی غنو او مراد صاحب رحمت الله خیڅان کې ناس ده د نه وګورې چې شیخ دی ودونو مراد صاحب ته وخت مشخص کې چې بیا دې لږ موبایل مراد صاحب ته یو شل دقیقه خبرې کوي شي مراد صاحب اول دا پښتنه کوي ته ولې مخکې راغلي رښتیا وي دا به تشریکي بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خو د نورستان د خلکو د ملمستیا او ملمپالن ډیره زیاته مننه واقعا هغه زه د افغانستان په ډیرو خارونو ولایتونو کې ګرځیدلې ما کومه ملمستیا او ملمپالنه چې دلته مونږ ولیدل ما د افغانستان په بل ځای کې نه لیدلې البته نور خلک زما دا ویډیو ګوري د نو ولایتونو خلک نه خفه کیږي په دې باندې دا به ساری ملمستیا ده او ملمپالنه ده زما د زه په غرختنه کې ډیره زیاته علاقه لرم یو وخت کې د یو ځای نه وګرځیدلم په خارجي او ملک کې نو البته مې دا خپه خوګه شو اوس ډیر نشم خطلې خو سره د دې پرونی یو غرته خطلې ومه او نن دې غرته چې زه خطلې هم د ټولو ملګرو نه مخکې راو ختم چون زما سره کارونه ولاندې شاروالۍ کې هغه کارونه مې سره تورو قبایلو ریاست کې هغه کارونه تر سره کړ د ملګرو نه ملاره جدا و نو ځکه د ټیم نه جدا زه بیل راو ختلم او څه چې نه مې د غرته راو ختلم نو ملګری ډیر لري ما ورزل ته دممو کې او څه ابتکارات مې وکړ چې دلته مې په لرګو باندې او په سکرو باندې پبا زز د خراغلاس پولیکلو قمر بنسټ تا او نور څه شي نه ویلیکل چې د عملګری خوشاله شي ز پخپل وار باندې د نورستان د مشرانو نه زلمیانو نه مننه کوم چې په دغه سفر کې زموږ ډیر زیات خدمات وکړو مونږه پوره وړیو او شاید مونږه دومره خدمات ونه شو کولای څومره خدمات چې دوی مونږه وکړو او اوس په دغه یو سات مزل کې چې موږ پاس راو ختلو واقع اندازه سره منظره ده چې ما په خپل ژوند کې هیڅ وخت نه ولیدلې ما ډیر زوینه تنظیم تلای ما د پاکستان مختلفو سیمو ته خدغه سي منظره چې موږ یې لرو او دلته چې پاس را ختلو دا کوم پوسټای چې جوړه کړی د لرګوینه دا ډیره جالب ده او بیا د دوی د ملي عسکرو نه ډیره مننه چې موږ ته په دغه سخت ځای کې چې دوی یعنی ساتونه ساتونه مزل کوي موږ ته چای او ورسره میوه دلته یې خېده دا د دې دلالت کوي چې واقعا دوی ملمدوسته خلک دي چې په دغه ځای کې هم دغه میوه او دغه ساتي چې ترسو ملمانه خپنه شي او بیا هم زمانانه کوم د ټولو نه او د ملګرو نه مننه کوم چې موږ سره حوصله کړی دا او بخنم ته نه غواړو کوم دغه موږ نشو وي دوی په کفالت کې دوی په هغه فیسیلیټیز هم ورته نه ورکړي نو بخشش ته موږ ته کوي لاند بچاوي درګیر کو چاوي دته څه لاند دی زباول د امیر صاحب مبارک وایم امیر صاحب موقعته د شای تبدیل شوی مراد صاحب بیرته امیر کو ځکه بعض اختلافات په سر روان دي او بیا باید مننه وکړو د نورستان خلکو نه باور په خدای وکړي چې په ملمستا کې بيخي حد مات کړی دی او د افغانستان خلکو ته په غره کې کټول شوی ورکه شاید دومره خوان ورنه کله کده شین چای بس دا چې ورته ورسېدل خبره خلاص دمکه زیات راځي ورته کان ته پیغام پریدا په سر خپل ملما کوړ ته وړي سات کوي او نه او زه ورته خبره راځي ورداګ دی ورداګ ورداګ خسته خسته زوینه دي خسته خسته زوینه دي مونږ د نن هله کوو چې جامې خبره مونږ کړلې ان امي شو شو وې د خيب د نورستان د خلکو په استازي تو په دغه دورونو کې استاد شمس او مولوی صاحب دوړو کې یو څوک خپل د دې سفر راو د سفر ولې دومره ملما پاله یا ست یا ولې دومره زحمت او بس د خلکو سره تاسو راځي جاي تاسو کې یو دوړو خبرې کوم خدای په نوبت باندې دوړو خبرې وکړي پاچا صاحب خبر وک پاچا صاحب میرا باندې دا کیمرا بیا مون خو تم باولې دا خپل نه سي بسم الله الرحمن الرحیم ټول ټول ملګرو ته خیر خلاص وایم دا ساسو کور دې هر کار راشي دغه نورستان غریب ولس همیشه
دغه سي ملمنو دغه سي دوستان د خره خلاص وای هر کله راشي او ساسو راتک مو هر کله کو او ټول ځوانان مشران دغه سي نوی چیری نوی بنامو سره چې ځوانان راځي موږ ته هر کله وای هر کله راشي کیمرا مخه ته نو خو ارسم تاسو د میډیا سره تعلق لري موږ هم د میډیا سره تعلق لرو اول خو تاسو ملمنو او تاسو دلته چې زحمت یې ستدي یو ګنټه او 15 منټه تاسو مزل وکړه وراله او نورستان هغه اخیری سرحد ته تاسو راورسیدل تاسو همت ته سلام الله مو هر کله راواله یو ټکه چې زوري اضافه کومه ده چې الحمدلله نورستان اکثر خلک یعنی ډیر کم به چې اغنیدی اکثر خلک په سنتو برابر دومره مخلص سار چې له خو بره جګیګو دوی دروازه کې ولاړی پزیرای ته چې مونږ چیرته پوزی چا کارتا یا مینه محبت وکړي پرون یو ډیره جالب هغه مولوی صاحب ته دا ډیره یو غریز علاقې ته مونږ لاړو کنه لری پرتی سیمه ته یو ډیر بچا غریب سړی خو دومره یو اخلاص پکې و باور وکړي مونږ ته حیران شو څنګه چې مونږ ولیدل کنه و یو مال بمبستی کنه سی کنه یعنی دا مال اره لول دلته ده شه دغه په خار کې چې مونږ چاته چرګا لاله وکړو که سم آشنا سره مې وګنه تومره غریب بیچاره چې مونږ ویل د سره ولته شي کبه نه کنه دومره له اخلاص نه داخلك ماشاالله ډک نو سړی چې دلته راشي باور کوي یو لحاظ سره ډیر خوشاله شي د آرامش او د سکون احساس کوي بل طرف نه سړی ډیر خپه شي چې کاش کې زمون په سیر باندې په زرها او خلک دلته راغلي وای او چکرې وهلې وای صحیح ده نو نتیجه گیری با په ریاض اخی وکړو چې دلته څه ولیدل تاثر یې څه دی نتیجه هغه هم ځکه زما نوم ډېر اخلي نظر ته لاره ده نتیجه گیری با په الماس اخی وکړو چې خپل تاثر ووایي نورستان ته راغی څومره خوشحاله دی څه یې ولیدل څه یې زده کړل څه یې واورېدل څه باندې خوشحاله څه باندې خفه دی ډیره مننه عبید ورور په لومړي قدم کې خو زه مننه کوم د قمر مشرتابه نه ورسره ملګرو نه چې څنګه دی دا پلان جوړ کړ نورستان سفر البته موږ مخکې دا نیتو چې موږ هغه ته راشو نورستان ته راشو خو خیر په هر صورت د مشکلاتو د وجې په داسې مصروف وخت کې اسامه اخي چې خو موږ قرباني کمپین شروع کړی بل خو اختر رانږدې دغه هر څه شاته پاتې دا هر څه شاته پاتې دي او ورونو قرباني مونږ ته راځي شاته پاتې ان شاء الله چې لاړو ډېر زر بټول یا او د مور د ځوانان ټول بدر سره کار خ بیا زړه دې جام سم ده نو واقعا د سفر چې زما په دغه په دې شي یو دیش کال عمر کینه مې داسې زمې نه دی خلک هم پرې ده خلک مغلا لکه مو بیا په اخر کې نو دغه څه خاصه زې دغه څه نه مې لیدل او بل د دې خلکو مل مپالنه واقعیت ایمانه ده کتلې ډیره مننه ته کو امینی صاحب نه مولانا صاحب نه شمس رو نه قاری صاحب محترم نه نجیب رو نه الله ماشاءالله نورستان نه ټول نورستان نه او بس کله کله الماس اخی سره ټوکیم کولې دا سفر کې خواله دی چې سړی د ټوکو موقع پیدا کوي هغه چوکاټ کې او شریعت مطابق ټوکیم کله کله کیږي نو الماس اخی ماشاءالله خو سلام لري نو تاسو ټول ته خو وخت موږ سره اوسه نور پودکاستونه نور خاطره د سفر وای چې دا جالب خاطره کوي جالب خاطره خوري خودي امینی صاحب یو جالب خاطره به درته وایم به جزئیات باندې مو جزئیات باندې ټوکی وکړه پازا پرانکو البته زه تیر به شم امینی صاحب نه ده تراوړه کنه هغه مو وای خلکو ته د خاطراتو کتابچه کې ولیکو دا به د خاطراتو کتابچه کې ولیکو امینی صاحب چې ان شاء الله کله راغی همدا سي عزت به کو ان شاء الله نو او مال ورته غل خبره کړه بس الله مو مال تر اخره پورې ودرې کرکټ نه هغه خو کرکټ بل بل دغه ده هغه نور لړۍ شته د من سره اوسې د نورستان سفر کې به ان شاء الله تاسو ډېر څه زده کړئ ډېر څه به ووینئ ډېر څه به د نورستانیانو په اړه ووینئ زده به کوئ د ښکلې طبیعت به ووینئ د الهي قدرت چې دلته او د الهي لورینه چې نورستانیانو ته ورکړې ده او دوی مسؤلیت هم ورکړې دوی ته چې مجبور د میلمه پالنه موکي ځکه نورستان همداسې چې منظره لري همداسې خلک هم لري الله مو مل